ملګرو یو مختصر شان ویډیو ده دا کلیپ چې کوم دی به تاسو باندې ورو د دین وروسته بیا په دې باندې خپل خبره ترې کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا وخت دا نات کې پاډه کې ولاړ ما او که تاسو وګورئ نو دا ماشوم دی دا پرون یو کس به ولې دی او د دې نه پټرالې سامان د ما سره په کور کې کبال دی او تاسو به روبه سه او نات کې ته به راوړی نو دلته بیا د یو دوکه ورکرې چې یو کاډه ولا ورکرای چې لاړ شه او دغه خاله ورشه دو کوروا ولا خاله ورشه دا لز در پنچو ولا خاله ورشه طالب لز در روپیم در کی او زما د کور د پاره به پنچیم راوړي نو کدا کاډه ولا ورکرای سی حد کاډه ولا ورکرای دې کنو نو له هغه مار دې ماشوم نه ته پوسو کو چې تاسو په کور کې نور څوک دسی مازه دا ګټه وټه شته ک نشته ری نو دې ماشوم مال ته جواب راکو چې د موږ په کور کې یو واحد یو پلار دی چې هغه بیمار دی ټیک شو را کنو او نور زما واړه واړهونه دي او وړې وړې خویندې مې دي لکه زموږ د ګټې وټې نور څوک نشته دی په دې دنیا کې صحیح شوه نو لکه زما د باجوړ چې څومره په لوي کې افسران دي او څومره په دغه د لوي والا خاصدار دي وروره نو هغو ته زما خواست دی چې لکه داسې ماشومانو سره تاسو لکه تعاون وکړئ دا غله را ونیسئ او هغو له پوره پوره صدا ورکړئ باقي پاتې موږ خو له چانده وکړله خو کم از کم هغه دغه ټرالي په موږ پوره نه کړله موږ به ولا کېدی چې بل ورځ بیا هم وکړو خو لهذا که چا څه وس دس کېږي نو تاسو دا موبایل نیولې دي په دې په وساطت باندې د دې ماشوم سره تاسو امداد وکړئ بلکل ګرانو کتونکو تاسو له دې ملګري خبره ترې واورئ دا یو ټیکسي ډرایور دی کوم سره چې دا وړوکی ماشوم وسه دی او د دغه ماشوم نه چې کوم دی په دوکه باندې چا پیسې اخیستې دي او دغه ټوله کیسه تاسو واورېدله نو زما په خیال په دې اوسنۍ مهنګایۍ کې په دې موجوده حالاتو کې او بیا دا قسمه صورتحال چې کوم دی نو ډېر د افسوس مقام دی زه خو یمه چې څومره هم د دې مزمت وکړلی شي دا کم دی لحاظه څومره هم چې زمونږ دا وخت پلاهي تنظیمونه دي یا صاحب ثروت خلک دی هغوی زمونږ آواز اوري زمونږ خبرې اوري دا هغوی نه په خصوصي زه دغه ریکوست کوم چې د دغه ماشوم سره چې کوم دی نو خپل بھرپور تعاون وکړي د دغه استاد په ذریعه باندې یا څوک دغه ځای ته د چا رسایي کېږي په سکرین باندې دوی دغه نمبر چې کوم دی هم ورکړی دی په دغه نمبر باندې ورسه رابطه وکړي او د دوی ماشوم سره بھرپور تعاون وکړي چې د دوی کوم مشکلات دي حل شي بله خبره مې دا کوله چې کوم زمونږ پولیس دي زمونږ مشران دي ضلع انتظامیه د هغوی لهم پکار دي چې د دغه قسمه خلکو کوم چې توکې کوي ډاکې کوي چې د دوی خلاف بھرپور کاروایي وکړي نامه پورې ما سلیم الله لره کوي اجازت الله فهمان